أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. قل أوعي ورتا هذه سبيلي دا زما لار دا، ادعو الى الله زرا بللكم الله طرفتا، على بصيره په بصیرت سرا، انا زو ومن اتبعني او اغه سوک چې سوک زما تابعداری کوون کی دي، وسبحان الله او پاکی دا الله لرا، وما انا من المشركين او زنیم د مشرکانونا، وما ارسلنا او من ندی را لیگلی من قبل کا مخکستانا، الا رجالا مگر سڑی، نوحیه الیهم منگا وحی کو ال اغویتا، من اهل القرا دغت و کلو والاونا، افلم یسیرو فی الارد آیا دویز مکا کی نگرزی، فینظرو پس اگوری، کیف کان عاقبت الذین من قبلهم سرنگ انجام شد اغ خلکو چی مخک د دوینو، ولدار الاخرت او بیشک کور د اخرت خیر ډیر بهتر دی، للذین اتقوا د اغ خلکو د پاره چی تقوی اختیار کړي، افلا تعقلون تاسو ول نه پویږئ. قل ورت او فرمایا هذه سبیلی دا زما لار ده، ادعو زرا بلم الى الله الله طرف ته، على بصیرت پا بصیرت سرا، انا ز و من اتبعنی او اغا سوک چه سوک زما تابداری کون کی دی، و سبحان الله و پاکی دا اللہ لرا، و ما انا من المشرکین او زنیم دا مشرکانونا، و ما ارسلنا او من ندر علی گلی من قبل کا مخکستانا، الا رجالا مگر سڑی، نوحی الیهم من وحی کڑی اغویتا، من اهل القرا دلویو کلو والاونا، افلم یسیرو فی الارض آیا دویز مکہ کی نگرزی، فینظرو پس اگوری، کیپ کانا عاقبت اللذین من قبلهم سرنگ انجام شد اغی خلکو چی مخک ددوینو، ولدار الاخرت خیر او بیشک د اخرت کور غرد للذین داغی خلکو دا پارا اتقو چی تقوی اختیار کی، افلا تعقلون آیا تاسو نپوئے گئی. سورہ یوسف آیات نمبر 108 او آیات نمبر 109 دے نمخ کی درس کے دے حد پوری تذکرہ شئی ہوا چی دے یوسف علیہ السلام واقعہ ٹولا ذکر شولا، نو اللہ رب العزت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو او فرمائل چی کچر تدا خلق نمسلمانی گی، نو اس خبر نشترے ستاکار دوی تا دی دین دعوت ور رسول لی، ایمان قبل اول نہ قبل اول دا دوی خپل اختیاری عمل لے، او بیا د اطمینان د پاره الله پاک دامو فرمایل ته د یهودیانو غم کې چې دا به مسلمانان شي، دا کم خلق چې مسلمانان دي او په الله باندې ایمان لري په دوی کې اکثر خلق مشرکان دي، بیا الله پاک دوی ویرول اچانک تاسو باندې د الله د جانب عذاب هم راتلی شي او په تاسو باندې قیامت هم برفا کیدی شي. اس دی آیات مبارک کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی چی دی خلکو تو او فرمایا ہاذہ سبیلی دا زما لار دا، کتا سو خبر منی او کنا منی، خو زما کار امدا دے، ادعو الاللہ چیز اللہ طرف ترا بلل کوما، دا زما مشن دے، دا زما دا زندگی مقصد دے، او زما دا پیغمبری امددی مقصد دا پارا را لگلی شویم دی دنیا تا چی زب انسانان دا اللہ طرف ترا بلما، نو که تاسو دا خبری منی او که نمنی زب خپل مقصد سر کار ساتم او زب خپل کار کوم. دا دعوت لار خلق دا اللہ دین ترا بلل دا دا پیغمبرانو کار دی، او دا دعوت کار دا شریعت یو اهمترین عبادت او یو اهمترین مقصد دی. پسونو آیات مبارکا او پزرونو احادیث مبارکا دا دے کار پا عظمت مانی نازل شوی دی
چې د مسلمان ځمداري سره خپل ځان درست کول او ټیک کول ندي. مسلمان دا به نور خلک هم د دین طرف ته رابلي او په دوی باندې به محنت او په دوی باندې به کوشش کوي. کله چې د مسلمان زندگی دی حد پورې محدود شي چې هر سړی په خپل قبر کې سملی، زه خپل قبر کې او دا خپل قبر کې سملی، نو بیا د دې مسلمانانو نه د اسلام هغه خوبصورتي هم ختمه شي او د اسلام هغه اجتماعي محنت او کوشش دام د دوی د زندگی نه ختم شي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د دې امت مثال په یو کشتی کې د سوار و خلکو سره ورکړی دی چې په یو کشتی کې خلک سوار یو سخکته چت کی او صبره چت کی او دې صورت کې د خکته چت هغه خلک زیو د بره چت نه د ځان لپاره د سکولو د استعمال لپاره اوبه راوړي. نو دوی خپل منځ کې مشوره وکړله چې دومره بره خیجو د دوی نه اوبه راوړو، خو لاندې به په دې کشتۍ کې یو سوری وکاږو نو د اوبه به موږ ته په اسانه باندې میلاو شي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي که چرتا د بره چت والا خلک د دوی د لاس ونه نیسي چې دا کار مه کوئ، په دې کشتۍ کې سوری مه کوئ، نو دا بره چت والله به هم ټول هلاک شي او غرق به شي او د دې لاندې چت والله به هم هلاک شي او غرق به شي. دا د دې امت اجتماعي مثال دی که یو انسان په ځان له په دې باندې مطمئن دی چې زه خپل منز اودس کومه، زه د شریعت د احکاماتو خیال ساتم، پرېږده چې دا خلک څه کوي کوي دي، نو په دې صورت کې د امت اجتماعي کشتۍ په ډوبېدو ده. او د امت اجتماعي کشتۍ چې کله په ډوبېدو ماندې شي نو بیا هغې کې ښه او خراب ټول خلک هلاک کیږي. د دې وجنا د صحابه کرامو لوی مشن چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه زده کړی دی، خلک د الله دین طرف ته رابللو. صحابه کرامو دا مشن په خپلې زندګۍ باندې اخیستو. د حجت الوداع په موقع باندې ورته حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو: الا فلیبلغ الشاهد الغائب، تاسو کې چې کوم هلک حاضر دی نو دا د غایبو خلکو ته دا خبرې ورسئ. نو صحابه کرامو دا میشن راواغیسته او د دنیا ګوټ ګوټ ته د الله شریعت او د الله دین ورسو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای: بلغوا عني ولو آیا، زما د طرف نه تاسو رسول وکي خلکو ته اگر چې هغه یو آیات ولی دی، یو آیات زکه او به خلکو ته ورسوه چې دا د دین خبره ده او د اسلام او د قرآن خبره ده. حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا د امت ته مجموعی طور حکم کړی دی. الله پاک د جانب ورته دا قسم وحی شوی ده او حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا اظهار کوي: بلغوا عني، زما د طرف نه دا تاسو ورسوئ. نو معلومه دا شو چې دا د هر یو انسان ذمہداری ده. دومره فرق دی چې دعوت د دین ورکول په دو طریقو سره، یو دعوت اجتماعي او یو دعوت انفرادي. اجتماعي دعوت دې ته ویل کیږي چې یو انسان ادریږي او د مسلمانانو یو مجموعه ته د دین خطاب کوي، خبره کوي او تقریر کوي. دا فرض کفایه ده یو خاص جماعت او یو خاص ډله بدا کوي، هر یو انسان دسې نشي کولی. او د دعوت د دین انفرادي ورکول چې هر سړی بل سړی ته وایي چې هلکه مونځ کوه، هلکه د ګناه کارونه مه کوه، نو دا فرض عین دی په هر یو انسان باندې. او بیا مفتی شفیع صاحب فرمایي کوم خبرې چې فرض دي د هغې دعوت بل له ورکول فرض دي، کمی خبرې چې واجب دي د هغې دعوت نور له ورکول واجب دي، کوم چې سنت دي هغه سنت دي او کوم چې مستحب دي نو هغه مستحب دي. په دې کې دا درجات دي. د تبلیغ دا نوم چې استعمالیږي دام د دې حدیث مبارک نه راغلی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي: بلغوا عني. بلغوا لفظ د دې مصدر تبلیغ دی، نو د تبلیغ معنی خلکو ته د دین خبر رسول دی. او په امت کې د دې نه اړو چا انکار نه دی کړی، په دې معنی د ټول امت اتفاق دی چې د دین دعوت بل انسان ته رسول لا فرض دی په امت باندې. اجتماعي طور فرض کفایه دی او انفرادي طور باندې فرض عین دی. نو د دې وجه نه دا د امت ذمہداری ده دا کار وکړي. د صحابه کرامو د دور نه پس د یو لوی زمانې پورې د امت په ذمہدارو کې یو دا ذمہداری په سرکاري سطح باندې پاتې شوی وه چې په هر حکومت او بادشاهۍ کې به څه کسانو چې هغوی به د دین دعوت او خبره خلکو ته رسوله او هغه حکومت مقرر کړي و پوه او سمجداري هغوی له ورکړی شوی وه. او بیا په امت کې چې کله نورې ګمراهۍ پیدا شولې او په دې کې د ګناهونو عادتونه راله، نو یو عادت په امت کې دام رالی چې دوی د دین دعوت خلکو ته رسول پرېښودل. بیا مولانا الیاس رحمت الله علیه په څو کاله کې مراقبې وکړلې او استخاری وکړلې چې دا کار دا به څنګه شروع کولی کیږي او په څه ترتیب سره به شروع کولی کیږي.
او مولانا الیاس رحمت الله علیه د دار العلوم دیوبند بزرگ عالم او فاضل او په سلورو وانو طریقو کې هغه پیرمو او د هغې سره سره هغه یو لوی محدث او یو لوی بزرګمو. نو بیا د ډیرو استخارو د مراقبو نه پس هغوی ته اشاره ورکړی شو چې داسې یو محنت او کوشش تاسو شروع کړه. او کله چې دا محنت او دا کوشش شروع کړو نو دا د دوی انفرادي فیصله نه وه. په هغه وخت کې په هندوستان کې چې څومره عالمان او بزرګانو دا ټول عالمان او بزرګان یې راجمع کړه چې په هغې کې اشرف علي تانوی رحمت الله علیه، مولانا شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله علیه، مفتی اعظم هند مفتی کفایت الله رحمت الله علیه، باغی کې چې حسین احمد مدنی رحمت الله علیه، دا ټول کې نول منظور احمد نعمانی رحمت الله علیه، ابو الحسن علی ندوی رحمت الله علیه، او د دوی سره مشوره وکړه چې زه دا کار شروع کوم نو دا د صحابه کرامو په طرز او د صحابه کرامو په طریقه باندې دی او کنه. نو ټول علماو د امت په دې باندې اتفاق وکړو چې بالکل دا ته چې کام کار شروع کې دا د بالکل د شریعت او د صحابه کرامو د طرز او د طریقې مطابق دی. مفتی اعظم هند مفتی کفایت الله رحمت الله علیه داسې ټوکمار انسان وغه ورته ویل وی کام تو وہی ہے لیکن کرے گا کون. کار خو امغه دی چې صحابه کرامو کو خدا کئی څوک په دې زمانه کې بے جماعتونه تشکیل شو، محنت او کوشش شروع شو، او دا غی نسمو د پس بیا مولانا الیاس رحمت الله علیه خلق راجم کړه لوی لوی علماء کرام د وخت او د زمانی، او غی تویل چې کار درست روان دی او که درست نه دی روان. نو مفتی کفایت الله سے برتو فرمایل اب کہے گا کون کی کرے گا کون، اس بسو کوئی چدا کار بسو کی ټول دنیا بتا سرا ادری گی. مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع سے فرمای چې مولانا الیاس رحمت الله علیه او با سه زمانه پس خام خازما خوال راتو ما ته بیل چې ته دې کار تو ګوره دا کار درست او که ټیک دی او که داسې نه دی غلط دی. نو ما به کتل دې کار ته، ما به ورته ویل چې الحمدلله ستا کار درست او ټیک روان. نو دا د هندوستان د ټولو علما کرامو په نگرانۍ کې شروع شوی دی، او د دې چې دا څومره ډانچه او دا څومره نظاب دی دا د وخو لوی لوی مشایخ او بزرګانو ترتیب کړی دی. نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم ته الله پاک فرمایي چې دی خلکو ته وی دا زما لار ده، زما لار ده. ځان طرف ته په دې کې نسبت کولی کېږي لکه یو انسان چې وی دا زما پوله ده، ته به دې ته څنګه رانږدې کېږي، دا زما کور دی، دا زما کار دی. نو دا د هر یو مسلمان کار دی، مسلمان دا به د دین دعوت او د دین خبره خلکو ته رسوي. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من رآ منکم منکرا فلیغیره بیدہ، چې تاسو کې یو سړی یو کار ولی چې د ګناه کار دی نو کو وس او طاقت یې رسی اوس فتنه پکې نی پلاس دې منی کی پل ما تخت خپل کور کې خپل اهل عیال هغه خلق پلاس منی کولی شي. فإن لم یستطیع فبلسانه، او کچرته د دې وس نه رسی نو په جبه دې بیا دې ګناه نه د انسان منی کی. او بیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فإن لم یستطیع فبقلبه، که د جب موقم یو انسان ته نه ملاویږي په جبم چاته نشي ویل. الحمدللہ زمونږ په دور او زمونږ په زمانه کې لا داسې حالات نه دي جوړ شوي چې یو انسان د نین او د شریعت خبره چاته نشي کولی، د نیکۍ رغبت چاله نشي ورکولی، د بدۍ نه منی کولی نشي کولی. عام ټوله دنیا که د نیکۍ خبرې شروع کی او د بدۍ نه څوک منی کی نو څوک اس قسمه فتنه نشي راوچتولی. دا الحمدللہ زمونږ ماحول کې کار څومره ګناهونه دي، خو دا حد پورې دا خبره لا درست او ټیک روانه ده چې د نیکۍ په خبرو باندې چاته اس قسم سه رکاوټ نشته. نو فرمایي که د دې وس او طاقت هم نه کیږي نو په زړه کې دې دا کار بدې وګڼي. وذلک اضعف الایمان، دا کمزورترین ایمان دی چې په زړه کې تېنه نفرت کې. او که زندګي دې داسې جوړه شوه چې په کور کې دې د ګناه کار کیږي، بچي دې ګانې بجانې او موز له نه ځي او نه په لاس منی کې او نه په ژبه منی کې او نه په زړه کې تېسه کرک او نفرت کیږي، بس ژوند دې تیریږي هلکان دي کوي به، نو مطلب دا دی چې هغه ضعیف ترین ایمان هم ستا په زندګۍ کې نشته دی. بیا فرمایي اعلی بصیرتین، او دا زه چې څه کوم دا په بصیرت سره کوم. یو بصارتی او یو بصیرتی. بصارت د سترګو لیدلو ته ویلی کیږي او بصیرت د زړه لیدو ته ویلی کیږي. یو انسان چې قرآن او شریعت په خپلې زندګۍ کې راولي، تقوا او نیکي د ده په زندګۍ کې راشي، نو د دې انسان د زړه سترګې کلاویږي. او د زړه سترګې چې د یو انسان کلاو شي نو په حق او په باطل کې د انسان فرق کوي، جایز او ناجایز کې د انسان تمیز کوي. او دا چې کومه خبره کوي په ډیر ښه انداز کې، په مزیدار انداز کې، په درست او په ټیک طریقې سره کوي،
نو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چیز دا دین دا دعوت خلق لورکوم اللہ طرف تا خلق را بلم نو دا دس اٹکل او دا تخمینو خبری ندی یا سنی سنائی خبری ندی خواہ دا بصیرت پا انداز کے خواہ پروخان از لسرا دا زلد دا سترگو دا کلاوی دو سرا خلقو تا دا خبرکو معلوم دا شو چی دا دین دائی چی سوک دا دین دعوت چالا ورکی نو دا دا دعوت با علا کامیابی کی چی دا کی بصیرت راش او بصیرت بد انسان پر زندگی کی علا راضی چی پا شریعت زان پوئے کی او دا شریعت پا تقاضو ماندی عمل او کی عمل صالح دا پا زندگی کی راشی نو بیا با دا دی انسان پز لکی دا دین دیور و حانشی او بیا نور و خلکو تا چی دا دا دین خبر کئی نو پاگوی ماندی اثر کئی بیا فرمائی انا و منی تبانی زا او زما طول تابیداری کون کی خلق دا دی حصے تعلق د دې سرم کې دی شي چې ادعو الی الله زم د الله طرف ته خلق را بلم او څوک چې زما تابعداری کوي ټول به د الله دین طرف ته خلق را بلی نو یو انسان چې ځان ته د زوی پاک صلی الله علیه وسلم اتباع کوونکی وای او د زوی پاک صلی الله علیه وسلم اطاعت کوونکی وای او هغه سره د محبت داو لري د انسان به د دین د دعوت کار خامخا کوي خلق به شریعت ته او دین ته را بلی کہ یو انسان د دپ زندگی کی دین طرف ترا بلل نو اللہ طرف ترا بلل نو نو د دپ زندگی کی دوزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتباع او دوزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت او محبت ام نشتا او د دې تعلق د بصیرت سره دی نو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې زم په بصیرت مانیم او زما چې کم تابعداری کوون کی خلق دی اغه خلق هم په بصیرت مانی دی دا غوی زړه روحانه دی او په روحان زړه سره خلق دین ته او شریعت ته رابلی نو د دین بصیرت ال انسان ته حاصلیږي چې د دین صحیح پوهه انسان حاصل کی صرف دا کار نه دی چې انسان ادریږي او گڑے وڑے بے سند خبری یا دس خبری چا غمن گڑت خبری اغا کئی یا دا خلقونا اوریدلی خبری اغا کئی دا شریعت دا قیده و دا قانون نلری خبری اغا کئی نا پورا دا زل روحانا کی دل او دا زل اتمینان چی ترسو پوری نی حاصل شوی نو انسان دے نکئی دس دے نکئی چی و انسان تا پخپل پتن لگی چی دا کار جائز دے و کنا جائز دے او نور خلقو سر پاگی مانی باسون و مباحثی کئی نو بصیرت با مسلمان حاصل ہے بے فرمائی و سبحان اللہ اللہ لرا پاکی دا وما انا من المشرکین زگور دا مشرکانو ننیم دا خطاب زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا کیگی چی دی خلقو تو وائی چی زد مشرکانو ننیم نو دا شرک دو قسم منگ ذکر کردی و یو اغا شرک دی چی انسان باقی دا بوتانو تا سجدہ کئی یا نور و مخلوقاتو تا سجدہ کئی او دویم حکمی شرک دی چی دا غیر سو مثال پا پرونی درس کی تیر شیو نو مفسرین پرمائی دل تا دی دویم شرک نپی کیگی دویم بی شرک نپی آخو بلکل واضح و صفا دا ور از ما پا زندگی که دا قسم شرکون نشتره چی دا دین دعوت زد دی دا پارا خلکو لورکوم چی ز خلکو تا نیک کارشن دا دین دعوت ز خلکو تا دی دا پارا ورکوم چی پا خلکو ماندی زما اثر رسوخ پیدا شي زخه د الله رضا لکم زما کار خپل مقصد حاصلېږي کتا سو منی او کتا سو نه منی نو دا هغه انتهایی د اطمینان خبره ده چې انسان چاله د دین دعوت ورکي او هغه نه منی نه منی نه منی او خیر کې ورته دا سړی چې بې کته منی او کنه منی زما کار تا ته ویل دی زبر ورته ویم نو بالاخر هغه انسان به په دې معنی سوچ او فکر وکړي چې دا خبره اورېدل په کار دي دا سړی دا خو ما نه پرېږدي نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې زه ګورې د دې کار نه وروسته کیږم نه دا زما مشن او زما مقصد دی زه به تاسو ته ویم که منی او که نه منی وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیهم من اهل القرى الله رب العزت فرمایي موږ ستانه مخکې نه دي رالیږلي یعنی رسولان او پیغمبران مگر هغه سړی و منگ اغوی تا وحی کولا او دلویو کلو سره تعلق ساتو دری خبری پا دی آیات مبارک کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک فرمائی منگ ستانا مخکم دا انبیاء کرام و سلسلہ را لے گلے نستاد آکار سا عجیب شانتی کار ندے چن نوے کار دے مخی چرتا چا کڑے ندے دا حضرت آدم علیہ السلام دا وقت ندا سلسلہ جاری دا خدا کم خلق چا منگ را لے گلی دی نو رجالن دا خلق سڑی دی تر اوسا پوری دی دنیا کی اللہ رب العزت دس سوک ندی را لی گلی چی اغا زنانی او غیل نبوت او پیغمبری ورکڑی شوی زنانا چی دیر ازیات نیکی شی اغا دا صدیقیت مقام ترسی دی عیسیٰ علیہ السلام دا والدین متعلق اللہ پاک فرمائی و امہو صدیقہ
او صدیقہ اغا انسان ته ویل کیږي چې په انبی کرام په سید اغوی دویمه درجه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها تم صدیقہ ویل کیږي نو د دې وجنا په امت کې د اتباع د پاره او د نبوت د پاره الله پاک صرف سړی مخصوص کړی دي سکارو نه دي سدي چې شریعت ا د سړو سره خاص کړی دي زنانه او د پاره هغه کارونه نشته دي امامت کوړو کې او کغاټي غټ امامت خلافت او بچایي تویلې کیږي او وړو کې امامت د موز جمع ورکول تویلې کیږي او امدارنګي جهاد کې عملی طور شرکت کول دا د سړو خصوصیات دي په زنانو کې دا کارونه نشته دي او الله فطرت د سه پیدا کړي دي طبیعت د سه پیدا کړي دي چې باز کارونه زنانه نشي کولی سړی کولی شي باز کارونه سړی کولی شي زنانه نشي کولی نو دا طریقه او دا طرز د الله د جانب دی چې انسان دو سیزونه جوړ کی او چاته وي دا سیز دا په پلان کې ځکه لګي دا سیز دا په پلان کې ځکه لګي نو په دې کې صدوم راجیبه خبره خو نشته هغه جوړ کړي ات پوهې دی په دې باندې چې دا په دې ځکه چلیږي او دا په دې ځکه نه چلیږي نو کم خلق چې د زنانا او د سړو د مساوات خبره کوي چې دوی دی پار میدان کې یو شانتي ولاړ او کم کارونه چې کوي سړی اب ټول خزم کوي کم چې خزه کوي آدی سړیم کوي نو په دې صورت کې بیا دوی د الله پاک نه انکار کوي چې خالق د دوی الله نه دی نو لہذا دواړه برابر سرابر دي او کد الله خالق توب منی چې الله پیدا کړی دی دا او د الله احکامات منی نو بیا د دې سوچ او د دې فکر اړو د انسان په زندگی کې سوال نشي پیدا کړي چې خالق دا خبره کوي چې دا دیزه کې چلیږي او دا دیزه کې چلیږي نو په دې کې څه شک دی په دې کې څه تردد دی مونږ چې وړو کې سیزونه اخلو چرته د چانه نو په هغې کې دا جوړوونکي انسان نه تپوس کو دا په پلان کې چلیږي او که نه چلیږي او دیزه کې چلیږي او دې کې نه چلیږي بیا مونږ د هغې خیال ساتو نو په دې طرز او په دې طریقې سره الله پاک انسانان پیدا کړي دي او د دوی کارونه تقسیم کړي دي نو د دې کارونه تقسیم دا د الله فیصلې دي نو د الله د فیصلو نه انکار نشته دی دویم الله رب العزت فرمایي نوحی الیهم دوی ته مونږ وحی کړی دا نو د وحی دا سلسله داسه نوې سلسله نه ده د ما قبل انبیه کرامو سره هم د وحی تعلق او نسبت پاتې شوې دریم الله پاک فرمایي من اهل القرا قرا د قریه جمع ده او قریه خو په عربی کې وړوکي کلي تم ویلې کیږي او غټ کلي تم ویلې کیږي خو دلته ته غټ کلي مراد دي نو دا څومره انبیاء کرام چې راغلي دي دا لیو لیو کلو لیو لیو علاقو ته راغلي دي نو مطلب د دې نه دا شو چې کم خلک په صحرا کې اوسیږي په وړو وړو دیهاتو او په بانډو کې اوسیږي نو انبیاء کرام په دوی کې نه دي راغلي انبیاء کرام لیو لیو کلو ته راځي د لیو لیو کلو خلک هغه تهذیب یافته مي پوه او سمجدار او عقلمند مي او هلته د دین دعوت چلول او د دین خبره دا ډیر اثر هم کوي او ډیر ماحول هم دې ته جوړي نو لیو لیو کلو ته الله پاک انبیاء کرام رالیږلي بیا الله پاک فرمایي افلم یسیرو فی الارض فینظرو کیف کان عاقبۃ الذین من قبلهم دا خلق ولی په ځمکه کې نه ګرځي چې دوی وګوري چې د ما قبل خلقو انجام څنګه شو د اسلام په رڼا کې د انسانیت تاریخ لوستل او د انسانیت د تاریخ مشاهده کول دا یو ډیر لوی د عظمت والا کار دی ما قبل زمانه کې کوم وخت کې چې قرآن مجید نازلی ده هغه وخت کې خو د تاریخ کتابونه نه وو چې انسان د تاریخ کتاب ولو هغه وخت کې به د تاریخ مشاهده کیدله چې ته به تلې د قوم عاد آثار به دې کتل د قوم سمود آثار به دې کتل د قوم لوط آثار به دې کتل د قوم نوح آثار به دې کتل د قوم سبا علامات او نښې به دې خودي هلته به ګرځېدې او په هغې به دې غور فکر او سوچ کو او اوس خو په کتابونو کې دا ټول خبرې ولیکلی شوې او د ټولو امتونو تاریخونه په هغې کې مرتب کړی شو نو اوس انسان که هلته عملي طور باندې لاړ هم نه شي نو چې تاریخ ولولي خو تاریخ چې کم خلک لولي ای صرف د معلوماتو د پاره لولي چې زه ډېر پوه او سمجدار سړی ښکاره شم او خلک وایي چې د پلان کې د ته ډېر ښه تاریخ یاد دی ټول معلومات او هر څه د ته پته ده اسلام د تاریخ د لوستلو ډیر لوی اهمیت ذکر کوي چې دا خامخا تاسو لولئ خو د دې مقصد به دی فینظرو کیف کان عاقبۃ الذین من قبلهم چې مسلمان به د دې نه دا نتیجه روکاږي چې د ما قبل خلکو د هغوی نتیجه څه شوله او د هغوی انجام څه شو نو تاریخ د عبرت د پاره لوستل دي تاریخ د معلوماتو د پاره لوستل نه دي او عبرت دې ته ویلې کیږي چې انسان وګوري چې دا قوم دا کامیابو نو دا ولی کامیابو دا خبرې زمونږ په زندگی کې مراشي او دا قوم ناکامه شو نو دا ولی ناکامه شو
نو چې د دې خبرو نه موږ هم ځان محفوظ اوساتو. مثال په طور باندې یو انسان چې د حضرت شعیب علیه السلام د قوم تاریخ ګوري، نو د شعیب علیه السلام قوم یو ډیر لوی کاروبار او د تجارت والا خلک وو، او د دنیا په لویو لویو منډو باندې د هغوی قبضه وه، خو د هغې باوجود هغوی هلاک شولو برباد شو. ولې هلاک شو؟ ولې برباد شو؟ په هغوی کې کرپشن رالی، خیانت په هغوی کې رالی، او هغوی دوکې د خلکو سره شروع کړلی. نو هغه قومونه په دنیا کې وخت نشي تیرولی چې په چا کې دا عادت راشي. نو موږ که خپل تاریخ مضبوطول غواړو، نو د دا قسم خیانتونو نه به موږ ځان ساتو. بیا وګوري انسان د حضرت لوط علیه السلام د قوم تاریخ، چې د لوط علیه السلام قوم هغه ښه مضبوط او طاقتور خلکو، خو د هغې باوجود هغوی تباه و برباد شولو. ولې تباه و برباد شولو؟ نو تاریخ به د انسان ته دا خبره وښیي چې په هغوی کې بېحیایي پیدا شوې وه. نو وایي به مسلمان که چېرته زما د زندګۍ نه بېحیایي ووتله، خو زه به کامیاب شم، او که بېحیایي چېرته زما په زندګۍ کې راله، نو زه به ناکام او نامراد یم. بیا د فرعون تاریخ انسان وګوري او په هغې باندې سوچ وکړي چې هغه سره طاقتم و قوتم و لشکر هم ورسره وي، ډېره لویه باچاهي هم ورسره وه، د هغې باوجود هغه غرق شولو، تباه شولو. د هغې وجه او د هغې سبب سو په کمزورو خلکو باندې هغوی ظلم شروع کړو. نو په کمزورو خلکو که ما ظلم کوو، نو زه به هم تباه کېږم، او که په کمزورو خلکو باندې مې ظلم نه کوو، د ظلم نه مې ځان وساتو، نو زه به کامیاب یم. دا تاریخ لوستل د انسان د ټول امت او د ټول انسانیت تاریخ په دې انداز او په دې طرز کې ولولي چې صحابه کرام ولې کامیاب وو، وروسته خلک ولې ناکام وو، د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خلافت ولې مضبوط وو، او وروسته د یزید حکومت ولې کمزورې شو، او دواړو کې موازنه وو کې وګوري چې هغه کې کم کم صفات وو، زما په زندګۍ کې راشي نو زه به کور کې هم کامیابېږم، معاشره کې به هم کامیابېږم، او په حیثیت د امت سره به هم زه کامیابېږم، او د وروستو امتونو د ناکامۍ کم اسباب چې دي، هغه اسباب زه د خپلې زندګۍ نه اوکاږم. کاش مسلمانان په داسې انداز او په داسې طرز کې تاریخ ولولي، دوی ته وښودلی شي، او د تاریخونو نه دوی دا عبرتونه حاصل کړي، او د هغې په رڼا کې د خپلې زندګۍ جهت دا متعین کړي. نو الله پاک فرمایي د دې دپاره چې دوی وګوري چې د ماقبل خلکو انجام څه شو. بیا الله پاک فرمایي ولدار الآخرت خیر، بیشکه د آخرت کور چې دی دا بهترین دی. مسلمان صرف د دنیا سوچ نه کوي، په دنیا کې انسان ته پوره سزا هم نشي ملاوې دی او پوره جزا هم نشي ملاوې دی. د سزا او د جزا صحیح او درست او اصلي مقام دا آخرت دی. آخرت کې به انسان ته پوره پوره سزا ملاویږي چې د کوم جرمونه کړی دي، او پوره پوره جزا هم د انسان ته ملاویږي چې د کومې نیکۍ کړی دي، او د ثواب کارونه دی انسان کړی. نو د مسلمان سوچ صرف د دنیا ارد گرد نه تاویږي، د مسلمان په زندګۍ کې د ټولو نه لوی سوچ او د ټولو نه لوی فکر دا به د آخرت د زندګۍ. لیکن الله پاک فرمایي د آخرت دا بهترین د هغه انسان د پاره دی چې اتقوا، چې دوی تقوا اختیار کړي. تقوا چې د کم یو انسان په زندګۍ کې راله، آخرت د ده لپاره بهتر دی. او تقوا چې د کم یو انسان د زندګۍ نه ووتله، آخرت د دې انسان لپاره نقصانی او ضروري دی. تقوا څه ته ویلی کیږي؟ تقوا ویلی کیږي بچ کېدو ته، چې د ګناهونو د کارونو نه انسان ځان بچ کړي. الله پاک چې موږ ته کوم حکمونه کړي، آپ دو قسمه ماندی دي. یو دا چې دا کارونه به کوی، او یو دا چې دا کارونه به نه کوی. اهمیت د دواړو دی، د کومو کارونو چې د کولو حکم کړی موږ به هغه کوم، او د کومو کارونو چې د نه کولو حکم کړی دی هغه به موږ نه کوو. خو په دې دواړو کې د ټولو نه اهم چې دي، نو هغه د هغه کارونه د بچ کېدل دي چې د کومې نه الله پاک انسانان منی کړي دي. صحابه کرام ابو ذؤی پاک صلی الله علیه وسلم عجیبه عجیبه تپوسونه کول، بهترین او عمده تپوسونه. یو ځل یو صحابي د ذؤی پاک صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو، اريد ان اكون اعبد الناس، چې زه دا غواړم چې زه په خلکو کې د ټولو نه لوی عبادت گزار انسان جوړ شو، لوی عابد انسان، لوی عبادت کوونکی انسان دا جوړ. د دې سراز او د دې طریقه راته وخای. نو ذؤی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل، اتق المحارم تكن اعبد الناس، چې ته د ګناهونو کارونه پرېږده، نو ته به ډېر لوی عبادت گزار انسان جوړ شي. تر څو پورې چې انسان د ګناهونو کارونه پرېښي نه وي، که د انسان هر څومره ډېرې نیکۍ کوي، د الله ولایت او بزرګي د انسان ته نشي ملاوي. د ولایت او د بزرګۍ دپاره لومبی شر دا دی چې ګناه به انسان پرېږدي. چې یو انسان یو ګناه وکړي، نو دا یو ګناه د دې انسان دپاره د تباهۍ او د بربادۍ ذریعه جوړیږي، او د هغې ډېر لوی اثرات
نو په سیو په حقیقی معنو کې عبادت کی نورانیت او رڼا اله پیدا کیږي چې کله د دې انسان په زندگی کې د ګناهونو نه حفاظت پیدا شي. یو انسان چې کمره بالکل بند کړي او په هغې کې ایسی لګولې نو کمره اله د دې انسان یخیږي چې کله د ارزه بند کړي که کړکۍ پکې کلاو پرخی دا کمره نه یخیږي. نو که یو طرف ته عبادتونه کې بل طرف ته د ګناهونو کړکۍ دی په هغې کې کلاو کړې ده نو ستا په دې عباداتو کې تاثیر او اثر نشي پیدا کېدلی. نو ګناهونه بالکل د خپلې زندګۍ نه ختمول دا د متقیانو خلکو شعار او نښه ده. او بیا یو انسان نه که چېرته یو غلطي یو ګناه شي نو چې په هغې باندې دومره خپیمانه شي او دومره ستومانه شي او دومره په مضبوط انداز کې په هغې خفګانو کې توبه بیو کاږي چې شیطان د دې سړي نه مایوسه شي چې ده خو د دې توبې په ذریعې سره د هغې نه ډېر کمال حاصل. نو په ده باندې محنت کول اسې فضول دي که په ده باندې زه ګناه کوم د الله ته نورم نږدې کیږي. نو په دې صورت کې د انسان د ګناه د کارونو نه بالکل الله پاک محفوظ ساتي. نو تقوا والا خلق دوی ته د آخرت کامیابۍ میلاو شوي دي او د آخرت کور د دوی دپاره بهتر دی. هر یو انسان له پکار دی چې دا په دې خپلې زندګۍ باندې سوچ وکړي چې زه په کومو ګناهونو کې مبتلا شوی. څنګه چې انسان ډاکټر له ځي او معلومات کوي چې زما کم مرضونه دي د هر یو سیس ټیسټ کوي په داسې انداز کې د انسان د خپل ځان جایزه واخلي او د نورو خلکو سره په دې باندې مشورې هم وکړي او د خپلو مرضونو یو پیرس جوړ کړي چې زما سترګه غلط استعمالیږي یا زما غوږ غلط استعمالیږي یا زما ژبه غلط استعمالیږي او بیا لګیا شي دا یو یو ګناه د خپل ژوند نه داسې ختموي لکه څنګه چې انسان د دې ظاهري مرض دپاره علاج کوي چې بلډ فریشر مې دومره کنټرول کو کولیسټرول مې دونه کنټرول کو شوګر مې دومره کنټرول کو یو یو ټیسټ او جایزه د ځان انسان اخلي یو یو ګناهونه د هغې پیمانه ګوري چې دا څومره کمه شو. یو انسان به بیا داسې درجې ته او داسې حد ته راورسي چې د ګناهونو د عادتونه به بیا ټول د دې انسان نه ختم شي. موږ ټول غواړو چې آخرت الله زموږ بهتر کړي او د دې دپاره موږ دعاګانې کوو د دې دپاره موږ تمندام کوو خو الله فیصله دلته کړې ده چې د آخرت کور دا به تاسو دپاره اله بهتریږي چې ستاسو په زندګۍ کې تقوا راشي او تقوا به اله په زندګۍ کې راشي چې ګناهونه 100% زموږ د زندګۍ نه ختم شي. الله پاک فرمایي افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ په دې خبره سوچ وکئ او په دې خبره باندې فکر وکئ چې تقوا څومره ضروری ده او د الله فیصلې منل څومره لازمي دي او د آخرت کور د انسان دپاره څومره ضروری دي او څومره اهم دی. نو د هغې دپاره چې فکر او سوچ تر څو پورې د انسان په زندګۍ کې نه راغلی نو هغه انسان کې د عقل تقاضي نشي پوره کیدلی. د عقل تقاضي اله پوره کیږي چې د انسان د الله احکامات په خپلې زندګۍ کې راولي. قل او فرمایا ورته هذه سبیلی دا زما لار ده ادعو ذرا بلم الی الله الله جانب ته علا بصیرت په بصیرت سره انا زه و من اتبعنی او هغه څوک چې زما تابعداری کوي و سبحان الله او پاکی د الله را و ما انا من المشرکین او زه نه یمه د شرک کوونکو نه و ما ارسلنا او موږ نه دي رالیږلي من قبلک مخکې ستانه الا رجالا مگر سړي نوحی الیهم موږ وحی کړی دوی ته من اهل القرا د لویو کلو والاونه افلم یسیرو فی الارض آیا دوی په ځمکه کې نه ګرځي فینظرو پس وګوري کیف کان عاقبت الذین من قبلهم څرنګې انجام شو د هغې خلکو چې مخکې د دوی نه و ولدار الآخرة خیر او د آخرت کور بېشکه بهتر دی للذین اتقوا د هغې خلکو دپاره چې تقوا اختیار کی افلا تعقلون آیا تاسو نه پوهیږئ. صدق الله العظیم.